او بواد کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ډیر زیاد برکت دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورز ویری وی کم سړی چې واده نه کړی دا مسکین دی صحابه ورته ویل یا رسول الله چې دا مالداری نو بیم مسکین دی وی او چې څومره مالدار شي او چې څوک پوری واده نه کړی وی دا مسکین دی او وی کمی جنې چې واده نه کړی وی دا مسکینه ده صحابه ورته ویل ګډیره مالدار شي نو بیا او چې څومره مالدار شي خو چې کله واده نه کړی وی دا مسکینه ده رسول الله فرمای په واده کې خیر او برکت دی واده سره انسان ته مالداری راځي دین بنے رہے بس ترتیب کی گئی زبر عزت سنگ کوما زبر تا دوڑی سنگ ور کوما اللہ رب العالمین دا ټول ارس لیکلی دی په اسمان نو کې ستاره رزق ټول لیکل دی او فی سما ای رزق کوم په اسمان نو کې ستاره رزق دی عبد الله بن مسعود رضی اللہ عنہ بویلی وی کچیر ته زما ما ته پته ولګیږي چې زما لس ورځې زندگی پاتې ده په دنیا کې لس ورځې زندگی می پاتې ده په دنیا کې بیا به زما وعده کوم او ابن عباس رضی اللہ عنہ وی کم سړی چې وعده کړی وې د دې د یويش په عبادت د ناواده کړي د زرو شپو عبادت نه بهتر دی د کلونو د شپو عبادت نه بهتر دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءة فليتزوج فانه اعض للبصر واحسن للفرج اے زوانانو اے د زوانانو ټولګیا وې ک تاسو کې څوک طاقت لري نو تاسو واده وکړي فانه اعض للبصر زکه دا سترګې راټیټي بے با پردو خزو تنو گوری بے با غلط زیون تنو گوری بے با ستاستر گی رٹیٹی دو اللہ رب العالمین ذکر با دیا کی و احسن الفرج ستا دا شرمگا دا پر دا حفاظت زیدے بس تا شرمگا با بے محفوظ شی اللہ پاک وی دا زنا نو ساتی دیو جن رازی وی تاسو نکاہون عام کئی نکاگانی عام کئی نو زناگانی بختمی شی او چکن مو نکاگانی سخت کرلی نو بے با زناگانی دیری شی نن زمانگ وستاسو رواجون دیر زیت خطرناک تی دیر زیت خطرناک تی دا نن چې موږ وتا سو تبای سره مخامخ یو د دې ودینا چې زمونږ وسه سو نکاګان ډیر زیاتې سختې دي د الکانو نکاګان هم ډیر زیاتې سختې دي او د قشان دي څوک چې جنې ورکی د دې نکاګان هم ډیر زیاتې سختې دي په لکاو لکاو روپۍ ورتګ دي الګ غریب بیزی به په بار ملکی مزدوري کې په کلونو کلونو باندې التی غریب چې کله زور شي د زورتوب نه باد بیره شي به واده وکي د انتهای سخت ظلم دی رسول الله فرمای وی کله چې تا زوی بالغ شو بس نکاح ورته وکړه لور چې کله بالغ شولا بس په نکاح باندې ورکه او رسول الله دام فرمای کله چې څوک خپل زوی ته واده نه کوي خپل زوی ته چې کله څوک واده نه کوي او دا انسان ګناهونه کوي د دې ګنا د دې عذاب به پلار ته رسیږي پلار هم په دې ګنا کې شامل دی نو دا رواجونه لږ کم کوي ساده مزاجی راولي آسان آسان ترتیب راولي جابر رضی الله عنه واده وکړه حضرت جابر رضی اللہ عنہ وعدہ وکا منگو تاس چو وعدہ کو دنیا خلق مرا وختی او چراوی نگواری یرا وعدم د خلق د وجنه وعده پرخی د خلق د وجنه وعده پرخی چې د خلق وڅوی د حضرت جابر رضی اللہ عنہ وعدہ سبال باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملاو بس خام مخا سره چو وعده وکي هغه د وعده آثار به ښکاری نبی علیه الصلاۃ والسلام وتوی څنګه چې جابر ولې میګ دلک چو وعده وکړي او یا رسول الله وعده وکړي وګورئ رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی خبر کړی دومره په ساده انداز سره واده لکه زه د دې مخالف نه یم چې ډوډۍ پکې سړی ورکی دا ګناه ده نه ثواب دی ولیمه ده ثواب دی ورکی ډوډۍ پکې ورکی ښه ډوډۍ پکې ورکی خو د اسراف او د تبذیر نه ځان وساتئ دومره شیزونو ته ملا مه تړئ چې بیا تاسو نه واده نه پاتې مین مقصود څه زموږ نه پاتې او په اخوا دې ښه شیزونو کې موږ لګېدلی یو